بسم الله الرحمن الرحیم. دوستان عزیز، خدا کنه جور و صحتمند باشین. درس امروزی خود از قسمت Basic Structure of C++ آغاز میکنیم. در روز گذشته ما شما بحث کردیم در لکچر گذشته خود که Language Processor چی بود، Compiler، Interpreter و Assembler. اما امروز بحث میکنیم که Basic Structure یا ساختار اساسی C++ چی است. C++ هغه بیسیک یا اساسی جوړښت څه شی دی، نن په دې باندې موږ او تاسو غږیږو. د C++ پروګرام عموما له درې برخو څخه چې دا ډېر مهمه برخې دي د دې څخه تشکیلیږي. اوله برخه یې پری پروسیسر ډایرکټیو، دویمه برخه یې مین فنکشن او دریمه برخه یې پروګرام بادی. پری پروسیسر ډایرکټیو یا کتابخانه می باشه. کتابخانه می باشه که پری دیفایند است، یعنی از طرف کسانی که زبان وسعت دادن یا دیولپ کردن یا معرفی شدن. پیش از پیش در بخش از این میلیون ها کد نوشته شده که ما از این طریق میتونیم که پری پروسیسر دایرکتیو خود را به پروگرام چی بسازیم، معرفی بسازیم و از چیزهایی که ضرورت داریم به پروگرام خود معرفی بسازیم. به طور مثال هش اینکلود آیو استریم، این خودش در این بخش چی است؟ پری پروسیسر دایرکتیو. در اول باید نوشته کنیم using namespace std و در بخش دوم که مین بادی را ما شما مین نوشته میکنیم، قوس شروع و قوس بند و بعد از او بریسز که در بین بریسز بادی ما می باشه که در این بخش ما نوشته میکنیم استیتمنتس خدا، یعنی کد خدا ما شما بعد از شروع کردن بریسز آغاز میکنیم که در بخش چی میه؟ مین بادی. خب پری پروسیسر دایرکتیو یک لایبرری از کد است که پیش از پیش پری دیفایند شده، معرفی شده در زبان C++ که در این ما شما تغییرات آورده نمیتونیم. iStream output and input stream می باشه که ما شما میتونیم به خاطر اینپوت گرفتن از یوزر یا آوتپوت به طرف صفحه خود از این لایبرری چی کنیم؟ استفاده کنیم. اگر iOStream در امرای ما موجود نباشه ما نمیتونیم که اینپوت از یوزر بگیریم و یا آوتپوت روی صفحه خود بدهیم. نو ګرانو ملګرو که چیرې iOStream موجود نوي موږ او تاسو په هیڅ ډول نشو کولی چې نه انپوټ واخلو د یوزر نه او نه هم آوتپوټ په صفحه باندې وښیو. نو تاسو کولی شئ که چیرې مثال یو بل پری پروسیسر ډایرکټیو تاسو کولی شئ چې دلته ولرئ. فرض مثال تاسو کولی شئ چې په دې برخه کې تاسو ولرئ هش انکلود او تاسو کولی شئ، البته دا کیس سنسیټیو دی، دا په نظر کې باید ونیسئ چې په خپل C++ کې په غټو تورو باندې باید دا ونه لیکل شي like math.h. نو تاسو کولی شئ د math.h نه استفاده وکړئ هر هغه مهال چې تاسو مثال ریاضیکي فرمولونو ته ضرورت وي یا تاسو کوم ریاضي اکسپریشن یا معادله یا څه شی حلوئ، نو تاسو کولی شئ د math.h نه استفاده وکړئ. علی شکل باندې کارو. زمانی که ما برنامه IDE یا dev C++ باز کردیم در اینجا نوشته میکنیم hash include و در این قسمت نوشته میکنیم iostream و بعد از او using namespace std و بعد از او سیمیکالن و بعد از او مین فنکشن خود آغاز میکنیم دوستان عزیز و بعد از او braces. زمانی که braces آغاز شد در اینجا ما میتونیم که استیتمنت خود چی کنیم؟ نوشته کنیم. یعنی ما میتونیم در این قسمت استیتمنت خود نوشته کنیم و بعد از او این اکزیکیوت کنیم. پس این شد پری پروسیسر دایرکتیو و در این قسمت شد مین فنکشن و این قسمت ما چی شد؟ بادی یا همو جایی که ما شما کد خود چی میکنیم؟ نوشته میکنیم. پس این ساختار بیسیک یا اساسی پروگرام C++. خدا کنه دوستان عزیز یک چیز یاد گرفته باشین. هیله ده چې یو څه مو زده کړي وي ګرانو ملګرو. د یوټیوب چینل سبسکرایب مو له یاده ونه وځي، کولی شئ د نورو ملګرو سره یې هم شریک کړئ. ښه وخت ولرئ.